دا د سواد ماشومه عائشه ایاز ده. او د سواد ماشوم پاکزي او د اغزنه ګولډ میډل وروړي. سونا انعامات وروړي سه اندازن سر ما خو د 1000 نه اباوت وروړي. 2019 کې مې براون اغسته، 2020 کې مې ګولډ اغسته، او 2021 کې کرونا، او 2022 کې مې دوا اغسته. زمان نور سم نه دی پک مال مګټا خو پاکستان کلر والا. زما کړه کرے جی او دا وڑا ماشوم پاکا عائشه دا ټول انعامونه تر لاسه کړی د ټیکوانډو په دغه گیم کې. په دې کې مخپک رکشه وم، په دې کې نه جوړم، او په دې کې می جړل. بسم الله الرحمن الرحیم. د پروګرام په شروعاتو کې یو کاکه د خپل داجی سره ټریننګ کوي. دا د سواد ماشومه عائشه ایاز ده. تایلند ته لاړه او دا غی خپل لوبره ټیکوانډو او د سواد ماشوم پاکزي او د اغزنه ګولډ میډل وروړي. عائشه ایاز په خپل هم خکولې ده، سواد هم خکولې ده، او قدرمنو دې سره تړل دا گیم او بیا دغه تصویر چې کوم ماشومې جوړ کو دا د ټولو نه خکولې ده او خپل تصویر کې راغی پاکستان. عائشہ ایاز ته څنګه قربان خې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ټول ناول تاسو ډیر زیات شکریا ده کوم. زما په زړه یو غټ ارمان چې تاسو سره ملاوي شم، الله پاک زما غ ارمان پوره کو او زه بالکل خیم تاسو څنګه یې ریزار قربان. دا د دې عمر اته کالو پلار وی چې پرپورټ چړل به موته چزا او برونز میډل وګټو په اته کالو په عمر کې. اسه زه سوچ کوم شاته می لوګانو ته دی ګډاګو ته کول دی ګډاګو سره لوبي ولې نه کې سر دا گفتونه کرا له وړو راکړی دي کنه؟ یس سر. او پدی عمر کې ما شومان څه کوي دا ګډاګو سره ډوبه کوي. هو بس دا زه ما فخر دی د دې وطن بیا د دې سواد او زه ما د دې پلار ته سلوټ دی. اپ خپل میو سپورټسمن دا ما شومه پدې عمر کې قدرمنو چې دا د عدول سکالو نه دا دې ګډ میډل لور او دې دوه ګډ میډل او بیا دوه یو برونز دی او زه دنه تاسو کوم تاسو به جواب ملوشي. سونا انعامات وروړي سه اندازن سر ما خو د 1000 نه اباوت وروړي. د زر نه بره یې سر خو سره ته معلومه نه چې ما به کم کم غسه زکه چې ډیر شه مډلې دي تیوشن گیمز کې یې سر بس زغه یو تایکوانډو گیم نه دي سر می شوق دی. خدا را تو چې چاله سوک ورکا چالس چاله چې کم نه کیک ورکا کنه تاسو دې نو ته خو ته مطلب جنې نو تا دا گیم څنګه وکړه؟ نه سر بدی کې الریډی د ته باکسینګ نه چې سکونه ګډوډ ورکې ولتی ورکې سر د دې خپل یو ټکنیکی هغه به استعمال او دا گیم چې کم دې د ماره ولکوانې نه ځکړې ځکه چې پاپا چې بکل اکیډمۍ ته تلو زی به سره تلم زما ډیر زړه شوق پیدا شو. پاپا نو ډیر شي خلک ټرین کړی دي خو اصل کې هغه چې به ټرین کو میډل وی پاس دی واده بشوي نو اله کې پاپا ماته وی چې ستاسو سره شوق شتي مې او پاپا زما سره شوق شتي نو چې زی پک بیا څنګه راوړم پاول نې ځل چې کله یوازې لاړم نو پاپا م ډېر زیات خپه او ما جړل نې بیر د پاپا وی زه وی زه قار شو راته خو نه په ځل کې خپه بیا چې خو مو کتل په جړا نو بیا زم په جړا شم لکه ډېر سخت مو خو مای مای زه زما امیر له روجو نیو بس بیا چې پاکستان تر اتلم نو مر خپل موږ د پاره مډل غسته کم زنه دی روړو دبي نه لا ته کړو په عمر او جی او دا جی په رپورټ جړل خو ماشومې ولې کله قدر منو ګوره دا سونه د خوشاله خبره ده کنه زمونږ د وطن نه پاره
د کی پی کی د پاره بیا دا سواد جومر دی بالکل لکه چې د خولي ناوې په دې مخ باندې ټیکا پرته نو بیا دا د چې دا کمنډر لوړو کنه نو دا د خولي پاکستان په مخ باندې خولي ټیکا ده چې دنیا ته پته ولګي چې کړه دا جنډو چت چې کنه او د قومي ترما ترنا په انټرنیشنل لیول باندې کې نو ټول دنیا کور چې دا پاکستان دا جنډه مراله نو دا دا سونه خولي احساس ده خوشاله وي سړي زيت خوشاله مزه ما خوري زيت خوشالي دا کولم خو الله کې زه چې کله بارمل ته زم زماره مما سره زما غمي زماره پاپا سره زما غمي زه چې دې کله بارمل ته تلم زما مما مال روجني ولي و ابل کله رالم ني ولي و په 2021 کې چې پای کې کرونا وکناي کې من پاکستان نه مډه لغستو ماشاءالله په کرونا کې يس سر 2019 کې من براون غستو 2020 کې من ګولډ غستو او 2021 کې کرونا او 2022 کې من دوا غسل ماشاءالله یعنی وټ کټ کړی 2022 کې وېست يس خدای ته توایا عائشہ ٹیکوانڈو سنگھ گیم دے مطلب تاسو چا سر مقابلہ وا اجی نہ کہوے او نو داغی ٹریننگ ہو ماتا پتہ ڈیر ٹف تے او ستا ٹوڑا تیاری ستا داجی کڑے وا تاسرا نو تاس فیل کول چہ رزا بدی بیٹ کم دیر بشے کس ور کم موقع نڑ کرے سو سے زما او پزڑے کے سنو آل ریڈی مال اگی ٹریننگ کتل چ دی کم ٹاپ ٹریننگ کے زمون گ پاکستان کے خدا ٹریننگ نشتر بہرحال زما او تزڑا مو شوخ بس مار خپل ملک دے پارے میں ہمت ہار نہ کم او ال دکی دا تھائیلینڈ ماسٹر چ کم دے ٹور خلق ٹریننگ ور کو ما پاکستان ایڈجسٹ کم مائی چ مال او سرم ٹریننگ راکی جچ ور پسنگ دار من مال او سرم ٹریننگ نہ کو سبال مائی مائی ک دیم گیم کے پدی پورن بلا سن د وخ پیر ما پورن بلا سن د وخ پیری سره مقابله دی بس سر مال خپل ملک دے پارے مو کے سلور مقابله دری سلور او ایکستا مطلب ستا سپیشلٹی پک سدا مطلب بچ بیک کک تے سائیڈ کک تے سدی پٹیکوانڈو کی سدی سر زما فیورٹ کک پیس کک تے کیا پمختل تک سوجی نہ کی ہوا سر په مخ باندې خو مې درې وانه والی وي خو سر په فائنل کې مې ډبل والی و پای کې راتم اخرنی کې راته پوینټ نو ملاو کړي ها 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 دا راته چې سو منټه مقابله په وي ان سي انداز ان اوریج درې او سر مقابله دی سر مقابله چې کم دی درې سلور مقابله مو کو خټه راوند چې کم دی اوس تایکوانو ټول بدل شوی دی په یو فایټ کې درې راوندونه یو راوند چې چا وګټو دویم راوند چې چا وګټو نو هغه دو راوندونه چې چا وګټل هغه وین دی او فرست راوند چې وګټو دوه منو بل درې منې چې وګټو بیا مو وین دی لکه تر راوندونه نو په دې کې ټول دوه دوه منټ راوندونه عائشہ تر خپل خولې پاکې کا او زه به درې خبرې نورې لګې مکه هم قدر مونږ تاسو ته ښکاری دومره نامونه دا دا وګوره زما کډا کرا قدر مونږ تاسو ته وګوره زما کډا کرا جی او دا وڑا ماشوم پاکا عائشہ دا ټول انعامونه تر لاسه کړی د ټیکوانډو په دغه گیم کې قدر مونږ دا وخت هغه والد سے آیاس هم ولاړ یو خو یار تا ته سلوټ کو ډیر تکړه سړی بل یو خبر دا کوم چې دی مونږ سپورټس مین دا نو پکور کې ماحول همدا جوړ دے بیا دې ماشومان دا ثابت هم کړه چې آو کدا جی یو فلټر سے درې نو ماشومان مرشي آیاس وای سنگ السلام علیکم جی څنګه حالې تاسو خیر طبیعتونه خدي سو ویل غړ یار بس زه ډېر زیات خوشاله ما اول غو زه تاسو نو ډېر خوشاله يم چې تاسو راغلې د عائشې د پاره د خپل بچي د پاره او د خپل بچي ته پوسو کړو زموږ وسلام مخکم خو خو ډېر زیات خوشو اوس په مونږ ان شاء الله چې نور مهنت کو چې تاسو بشان خلک پلي ملکی نو زموږ وسلې به خامخ مضبوطي خو رخ خلک یو تاسو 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 دای تاسو د پاکستان مخ جوړوي او مونږ سو میں کون ڈیر دی کہ مری ڈیر دی ستا سکون دے کہ خلق ڈیر کم دی عائشہ ہوں کہ بچیاں نے ڈیر کم دی بس کدی تک پلیٹ فارم ملو شی نو بعد ڈیر کٹا خبر دا منگ دا خپل خوش نصیبی گڑوں چ منگ ستاسو کور ترا لو تاسو منگ بلن نہ راکڑا منگ عائشہ کاکے سر خبر اکڑے منگ ڈیر ڈیر دان دان ڈیر چا تخ محسوس ہو چکو دا مشو دا دلو بگوڑا گو مشو تا گورا اگر دا دے لکا پر دا پاکستان جنڈا پا تھائیلینڈ کی رچت دنیا بکتری نم خو سڑی تاسو تکو ایاز بھائی ماحول خود سپورٹس دے پخپل سپورٹس مین او تاسو پتہ ٹیکوانڈو کے جی بالکل ز پخپل انٹرنیشنل پلیئر یما او نیشنل ریفری یما او انٹرنیشنل کوچ یما نو ما پ ډیر خلکو باندې کار وکړو ډیر زیات چې د علاقانو مجنا کې ما غا نیشنل انٹرنیشنل لیول ته زما الحمدللہ شاګردان دی اپر دی لوړ دی رشنګلا د دې ټول مخه لارې ورکړې خمخ کلاړ خو اخر کې زما ټارګټ نه پوره کیدو ټارګټ مې نه پوره کیدو د 91 مې نزه تایکوانډو کوم بس بیا ما عائشہ تو قتل دی بهر ټارګټ شاګرد چې بس پانتور سره واده وشو بس دا
ته بشنور او یا ماما غوسه کېدو پښتنو وطن دی یا پلار غوسه کېدو چې کوم بشو کوم ډیرو خو وطن خو داسې دی چې هغه خاص کل پښتانه نه مني نو په دغه وجه باندې ما یار داسې کار دی د ملک لسه کول پکار دی ځکه چې ان اله کوم کولی شي خو جنیم کولی شي نو دی به د ګډو او د لوبو په ځای به دې ټارګیټ راغستو لته به یې ورکوله نو ما به یاره چې د دې د لته ما یو پیره وکړه د دې یو لته ورکړه پوکڼۍ له هغې ماته کړه او وړه وه نو ما د دې کې پاور شته نو زه یو کوچمو مامانو خلک هم ټرین کول به بیا ما چې راشه نو دې ته ما یو وړوکی کټ مې جوړ کړو چې تصویر ما سره شته تاسو ته زه شیر کوم نو هغه ډېره وړه په غږ کې مو چتوله لا د سره وړو کټ مې ورته تایکوانډو واچو او په هغه ټایم کې چې کوم دی نو په دی باندې ما سټارټ واس بیا دریم کال عمر کې ډسټرکټ یو وړوکی ټورنامنټ راغی پای کې دې ګول واغست سه پرزول مرزول کول خو ګول ډې واغستو د ډسټرکټ په سطح باندې یو دوه جنه کو سره مقابلې تو ګټل ما لکه دې جنه کې خلکو راته مې چې دې کې سشتا رو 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 ډسټرکټ صوبا نیشنل د ارسي چوکل د هر چا په نظر کې راغله عائشه عائشه ماشالله دا خو لږ ښکلی هم ده د هر سړي خوښېږم نو خلکو ماشالله دې باندې لږ کار وکړه ما یار اوبه کم لږ صبر وکړي آخر ما دې له فیډریشن سره خبر وکړه ګولډ واغستو هغې په مینټ پر راځي په مینټ راغله دوبۍ ته زما ویزه بدقسمتۍ نه رانغله او دې سرکاري ویزه راغله او چې دا په ایرپورټ لا په 4 بجې د شپې دې سره مې ډېرې بانې وکړې خدا د اوښ کې وي په سترګو کې ما سره وځي زه مې نو ما بچیا پاسپورټ نه دی پاسپورټ ماسپورټ نه پېژندو وایي پاپا ته ولې پاتې کېږي ما دا جنډه نه ده بس په دې جنډې نه پاره ته زه ته پاکستان کلر والا زما نور سم نه دی پک مال مه ګټه خو پاکستان کلر والا هغه چې دا لاړه نو بس مور ولم روجی ونوي مونږ ناسو د فیډریشن نه ماته کال لاغه چې آپ کی بیٹی چا گیا چې دا راته وی کنه نو هغه وخت چې د روزه ماتي ټایم مور روزه وا زموږ د روزه ماتي ټایم دا واګه نه بیا وی لک صبر کو چوس بل وری چې مډل راشي پاور نی مډل نه راځي غړ شوبله مونږ غټلا بچ بل وګټلا مونږ کور کې سجدي ولا ګور ډیر خوشاله چې دا چې بیا راتلا د او عمران خان حکومت مو اپ خپل سپورتس مین مونږ دغه په نوم باندې مو کوغه ولم وی چې زبر سره ملو شم آیا رو مزید مهنت می پیو کو ما دې پله دې براون اغستر بچیا مهنت می پی دوم رو کو چې په 2020 کې می پی ګول واغستو په چیلنج باندې ما زه تاسو ټیلنټ خم نو ګول می پیو اوس بیا دا غینه بعد ما قسم خوړو شپږ میاشتې پس ما په دې 2022 کې په باندې ګول علم علي بز قلاریګم د دې وطن د پاره ټیلنټ تلاړ او یو می پی ګول واغستو یو می پی سلور میډل واغس دو میډل ډبل می پی اوټ کټ می پی موستو او ملک ته می خو دنیا ته می خو چې دا اقا عائشہ دا یو نو بن سلور می پی د انټرنیشنل میډل واغسته عائشہ جی سر زارشم دې کمره کې خنور زم نشته نو دا بس کو ته بسونه ګولډ میډل ګټه سر بس سونه چې د وطن د پاره کې د میا غمر بغټم اولمپکس د پاره مې خرنډ میشن دی او ان شاء الله خپل ملک د پاره به اولمپکس کې میډل علم ال بکلاریګم ماشاء الله ته ان شاء الله اخلي ان شاء الله عائشہ ډیر ښکلې ده د کې شک نشته سوات هم ډیر ښکلې بیا پاکستان ډیر زیات ښکلې ده خو دې سره تړلې په دغې لوبه کې چې کم میدان ګټلې ده هم ډیر زیات ښکلې ده بے پناہ سفیدی چمکے سعودیا ڈبل ایکشن پاور میجک میں کپڑے دھل کے کپڑوں میں لائے ایسا نکھار کپڑا لگے نیا ہر بار سعودیا ڈبل ایکشن کیمل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر مینوفیکچرڈ بائی الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری منظور حسین مینیجنگ ڈائریکٹر 03449200520 عائشہ دا راته وایي چې دا ګوډ میډل د کورم کنه صدا سي واقعیت دي کې شو دي کې خوشالي زخمي کیږي هم راغورځي کې هم سره ته یاد دي په دې کې مخ پک رکھ شی و په دې کې نه جوړم او په دې کې می جړل خدا راته وایا چې ستا چې کوم سپیشل دی په ټیکوانډو کې تا چې سنگو چې فیس کې کنه د دې نه سونه کار اخلي سر د دینه خو زه په ماته دي څنګه پته ولګی چې په فایټ کې ما ډیر شي کې کو نه وه او پوینټ راته ملاو شل بس زه به که اخر کې به دا نه لوبي شروع کم بچ کم کیک مې پجنه وې ممدول یو بټرفلای خو بس دا ډراپ کیک مې ډیر زیات وخت به زده و هم دا راته و عائشہ چې کله د مقابله شو نو هغه چا سره چې د مقابله کړي یا هغه جنې یا چې کم کوچ هغه د لرال د تایلند چې ته بچې د کم زه تا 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 ستا استاد څوک ته تک سګب شپې سره لګو څنګه فایټ شو چې زما دا رولز دي چې کله رنګ ته د نکی ګم زاول خپل کوچ ته سلام وکم بیا دا غي کوچ ته سلام وکم بس چې کله فایټ ختم شي اول خپل کوچ پسینه اول دا غي په کوچ پسلار شم
کوچ پسې لاړ شم په سر راله لاس کې دي ما ته دې ځلې راته وي بچی وي تاسو د کم ځای ما ته مای کنټری نیم از پاکستان وای واو ګوډ کنټری نو خبرې اترې مو سره کې بیا راته جنوي ته زما سر تصویرانو باسم ما سیدی تصویرانو مو سره وي سره فرینډ مې شو خو چې له کم سره فایټ مې هغه مې فرینډ کیږي د ګول دارا سره په هلته کې دوبۍ کې فرینډ شوی کله چې روم ته رالم او دا بل چې دارا سره هلته چمپینشپ کې فرینډ شوی او دا وقدر مونږ ګولالم ولاړه دا ګولالم دا نه ظالم کی کو نه وي دې تم سکه نشو درې ګولالې ته څنګه خیم ها ټیک ټاک ها ان ته پک کل ان شاء الله ګولډ میډل راوړې چې لګ لوي شوم ها او څنګه گیم کې ها کم کی کو نه ډیر وې میډل میډل ا دې ډیر خوخی ها او کنه ته میډل والی شي غټ خونی شي ولې څنګه چې ته خلا منونه نه کړې ډراپ والی شي ډراپ می والی شي ها ایاز بھائی زمون دا انټرویو سر تر سی خبره خوري ری دي را روان وخت کې فیوچر د پاره چې تاسو کوم پلانینګ دی هغه د عائشې د پاره چې تاسو ساتلې تاسو بچو د پاره بس بالکل زمو کو پلانینګ چې دی زمو اخیری ټارګټ څنګه چې عائشې هم اولمپکس ته اولمپکس نه بعد دا غي ته ما ویل چې خپل فیوچر خپل ځان له جوړو کبیا ته وعده کې او کار سکه خو اولمپکس پورې ستا ټارګټ چې دی د دې وطن د پاره اولمپکس میډل اورول نو اولمپکس د پاره های ټریننګ پکړ دی او زمونږ ګورنمنت دا خواسته چې دی له دې صرف دا ټریننګ هم وکي بس ان شاء الله دا زمونږ مستقبل دی او زمونږ چې کوم دا فیوچر دے انشاءاللہ دسے ماشمان پسے بار ملکونو کی گرزی دا اللہ مولا یو تو فرا کرے چھ مجھے دین فائدہ والو دیر خواہ دیر میرا بانی او ایاز بھائی دا کورم پرا دے دے بلکل دا جی دا کرے کور دے جی جی او ستاسو نمبر مون شریکول شی پروگرام کی بلکل شریکول شی 0344-975-4590 قدر منو زمان دا خبرونه سر ترسی خوز داغی نمخ کی بازو یو خیلی محسد دا آئیش آیاز نواخلم بیا و تاسو نم اجازه تخلم عائشه ګلابا اولمپیک ته خد برابر تیاری وکړه او ان شاء الله برابر تیاری می برابر دم خو زما ارمان دار چې تایلند اغه جنکو چې ما کم ټریننګونه ولیدل ته ما پخپل جړار لرا لا ډیر زیات زړه می خپه شو چې کاش دا ټریننګ زم په پاکستان کې زم د پاکستان مسم رخه کلاړیانو دلته کاغه شان ټریننګ نشته سہولت نشته مونږ ته مونږ خو بس راشو زاله پخپل مهنت کو اول ته کاغه په استاد په مهنت کې دلته زم پلان ما ما دي مهنت کوي خو تر کم پور برا ما دي مهنت کوي دومره او جی دومره خوم نه دغه زما بابا خو پخپل پلیر پاتې شوی دی مخکې هغه ته څنګه مهنت کوي هغه شانتي په ما شروع کړی دی او ان شاء الله اولمپکس لږ ګورمنټ زم دا خواس کوم چې مال د ټریننګ سره بندوبست وکړي ډیره مهرباني هم عائشه ستاد خبره ریاست او حکومت بیا د سپورت چکم واکداران دی هم ګوري د سواد په دې خپل غرونو کې په دې خپل واده کې په دې ډیرو کم وسایلو کې عائشه کاکه تایلند تور سره ګولډ میډل تر لاسه کړ د سپورت واکداران دې په دې باندې ضرور سوچو کی کچری وسایل دې ته مهیشو نو په اولمپیک کې هم د پاکستان بیرغ او ترانه غږیدلی شي قدرمنو د کورته چرالم دا کرے کور دې ایاس به د خپل بچو سره تکي وخت لري حکومت لا پکار دې کم اس کم چې د خلکو تاغه پورا وسایل ورکی دا یو غریب شړی دې ایاس بھائی خو د کې او جذبه دا چې د پاکستان نوم دې روحاني شي زنور هیڅ نه ویم صرف دا ویم چزور دا شی پاواز کی آواز شی دے لاغشان پلیٹ فارم ورکے چی دا دیر مخ کلار شی چی دا پاکستان نم رو خانے شی عائشہ تینکیو ویری مچ دیر اڈینا مننا او گلالے ستا مننا خا مننا کنا ایاز بھائی شکریہ شکریہ تینکیو ویری مچ